پانو تام ډیر دی بعد حال زمونږه ملما چې کوم وو ته تاسو دې ځای ته ډیر ډیر راغلی او زمونږه ګران ملما چې کوم هغه ټول ملمانو او دانش صاحب ړوندي ځلو نو مونږ وخت هغه ته ډیر زیات ورکړ او تاسو یې ښه انجی کړ هغه یو ګیدړ وو دوه چرګان په جنګ وه ګیدړ پې ورغی دواړه یې وخوړل او بیا په پنجو باندې دا برید داسې پاک کړ وی خلک چې زه ده باندې رالم ګینې اوس په میو بل وژلي پجاس کے تم دو بیتے اور تس لکمان لکشا تو شہر اس نے مان چتا ہوا لا نشی بیا وے جتا سی تھا دلے وزیرستان یو کڑا سڑے جا سترو خط نو پدے پائلٹ پسے شاتا یو شپک سی تو نے یغا دے وے پی خل کو بھی دے گاٹو خل کو لیڈران وی دخانان وی اوس هغه بوډا راو ختم په هغې کې کېناست هغه ملی والا و پسې رالوی بابا اوټو یې تما رسید نه یې دی ورته هم نه اوټه مینې پیلې چادر رکھا او ته یې چادر رکھا لیکن خدا کے بند تمہارا سیٹوں در پیچھے ہے دی ورته هم نه اوټتی جو ہم پٹھانوں کی ایک بات ہے یار جگاڑا پکی جوڑا شو چې جگاڑا جوڑا شو جوړې پس یو بل لگا راغې دا پښتون نشان راغې دی بوډا ته دې غوږ کې سے پس پس وکړو یو پس آغا زر پری کیس راک کو شاہ تا لارا آغا ملے والا واتے تا دتا سووے ایما دتا دے وکی ویچی بابا چیرے جے ایدوے چی دو بیلا ایما چی دا سید خو کراچی لے روان دے دو بیلا آغا شاہ تا سوکتے ایدوے شاہ شیرون خو دیر عمر گرو ہے خطر کے لما پزر آرمان دے یو شیر دے دا سکے بدا عشقان خو پکشتا کن یہ غواغہ سی آزما دکان کے او ناس تو دا چل بے کو اوف اوف دا سی چلے کو ان زما پی خیال چو میں ولے لکو یا شک شوی ما میں لکتے کہ جینے دوینے لا سما پتے نہ لے گی یہ زوی دے زوی آقا ڈبل شپارا سم پہ انگلیش کی کرے دیکھا او پا مردان کی دی انگلیش کی انٹرویو اغشتا چاہتے چی انٹرویو اغشتا بیا اغل انگلیش نوارتا و تا اید اجاز ویو اید میرا آوازا ای مالا پاس ایک والتا اولا کا غواری نسو کو نو پا غیبان نمی بیاوری کل زخ پل لیڈر پاس سکار للارم دا او رے خواب زخ پل لیڈر پاس سکار للارم ما تا غصش ویلی زخانیا ما وی جی تالے میں ڈالے روڑے دا بیا پا خانداش ہوئی رازا خانیا ورطا میں ویستا پا گوان کے وسم اگوی شا پا ضرور زخانیا ما سر ایک گڑ چلاس کی اولی دلو وی دے سر پا کار دا یو پی زخانیا ما وی سیب نور و زمان کی دلو وی چانا با دے اغشت و قرد خانیا ما ویلی جی زوی میں شپارا سم کرے دے وی نو کری گواری زرا زخانیا نوکری غواری ذرا زخانیا نو ماوی خیر دے چپراسی برتی کا وی مرا ساروی پٹو تا پی بو زخانیا ماوی غوامی خسر اولی نشی وی بیا خرس رو پی خربو زخانیا ماوی گاڑے سر پوجستانے تا بوزی وی جیڈا برکی وی لگ پا ما زخانیا نو ما بے تعلیم افسرانو لیدل مام بے تعلیم افسرانو لیدل وی تدن دا اخبل جیبو سے زخانیا پریشے تے کنا ورا اے باز دے کے دغوشی کنا دا ڈیر بیچ پ دے غٹ لیڈرانو پ زراشی نو چیپ تا یا با ایکسین تا یا استیو تا تیلا پون کوئی تا سے کارو کا چدا یو لاک پر دے داخل کم اور پیزا لک پ دے ریکوریو کا پ دے لک پ دے غریب تقسیم کا نا غریب یاد کر سی پارو دا سکی نی ولیو دفتر کی استیو تا جاری تے تارا تا پ پستو نو کا نو پدے کیبل باندھے مائے اس اندر علی کر لے دا امید لرم جدا وستا سوڑے رہا ہوگا شی لیت پا مودی فورمیم جوڑا کر رہے مودی ندی سنو میرے انڈیا والے حالے کا خیر دل لگے ہو کرے تو بے بے مگدہ لکھو اوی دشمن پا انڈیا کے نند اخپل ہو دا پردی دے دشمن پا انڈیا کے نند اخپل ہو دا پردی دے یا اس ناس لکا دا کرو کے چرگی بوسو کی مودی دے او یہ مودی خراری بس دیو گزار لارے
تا غوخ پیٹنگ یې نکړې بس په منډه باندې لاړې او زمون فوج لټولې چې په کش پول کې ولاړې او ستا زهر میزیل د پوکانو ټوپک بادی دی نو اوس ناس لکه د کړکې چرګې بوسو کوم مودی دی اوس او زه تاسو ته دغه چې کیبل پورې مې کوم شی جوړ کړی تاسو لږ په دا په غور واورئ ریالیس را خوشی کا خواه.